قانون دا دی چې وارث هغې ته وایي چې د خپل پلار یا د مور یا د بل انسان چې څوک مړه شي په شرعي طریقه د هغه طریقه په قبضه کې والي. طریقه څه ته وایي؟ ما یترکه المیت، چې انسان مړ شي او د ځان نه وروستو کوم شی پرېږدي. دغه طریقه چې څوک په خپل قبضه کې واخلي هغه ته وارث وایي. اس په ټولو صحاح و سننو کې دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ترک درهما ولا دینارا، څه پیسې درهم او دینار حضور پاک مبارک د ځان نه پس نه دی پریښی. چې کوم د غنیمت د خمس یا د فی کوم مالونه و هغه صدقه للمسلمین، د مسلمانانو صدقه وه. د حضور پاک طریقه څه شی دی؟ هغې نه څه پاتې دی؟ نو هغه هم دې حدیث کې راځي چې ترکتو فیکم امرین، دوه سیزونه مې در کې پریښی دي، لن تدبلوا ما تمسکتم بهما، چې تر څو مو دا دواړه باندې منګولې لګولی دي نو تاسو به هرګز بې لارې نه شئ، ګمراهان به نه شئ. هغه طریقه خپله حضور پاک ذکر کوي، کتاب الله و سنتی، یو د الله کتاب او بل د حضور پاک فرمایي زما سنت. اوس دا طریقه د کتاب او سنت د حضور پاک چا لاس کې غشتی را علماو، نو ظاهره خبره شوه چې علما د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارثان دي. او دا حدیث په ټولو سننو کې دی او ابن ماجه کې په دې الفاظو دی چې انما العلماء ورثه الانبیاء، او طالبانو ته پته ده چې دا انما د حصر معنا ورکوي چې علما د پیغمبرانو وارثان دي. اوس چېته د پیغمبر وارث شوې نو تا ته چې کوم شی پاتې شو هغه کتاب او سنت دی، دا به ته په قبضه کې والي. دې سره به څه کې؟ دا به امت ته رسي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مشن دا دی چې هغه الله پاک کتاب او حکمت ورکړي او بیا هغه کتاب او سنت حضور پاک خپل امت ته رسول دی. دا د هغه مشن و. او د دې کتاب او د سنت د نشر اشاعت او امت ته د رسولو د پاره بیا هغوی ډېر تکلیفات تیر کړي دي، ډېرې سختۍ برداشت کړي دي، او د هغې صحابه و. د قرنګې دا کتاب او سنت به تاسو رسوي، دا به ستاسو په سر کې دا سپین پټکي پراته دي، نو دا ظاهر کې خو یو کپړه ده، یو تخه ده، لیکن دا په حقیقت کې د قرآن او د سنت تاج دی. دا یو لوی بار ستاسو په سر کې ښودلی شو، او دا بار به تاسو په خپل امت ته رسوئ. په هغه طریقه به رسوئ په کومه طریقه چې حضور پاک دا خپلو صحابو ته رسولی دي، او بیا صحابو خپلو شاګردانو تابعینو ته رسولی دي، او بیا هغوی خپلو شاګردانو ته رسولی دي، هغوی خپلو شاګردانو ته رسولی دي. نو دا ستاسو په ذمه دي، دین امت ته رسول ستاسو په ذمه دي. خو هغه چې تاسو رسوئ په طریقه به رسوئ، ادعو الی سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسنة، د حکمت د لاندې. او تاسو ته به خپل استادانو ویلي چې حکمت څه ته وایي. هر څیز د خپل مناسبت سره په خپل مناسبه طریقه خپل مناسب ځای ته رسول دې ته حکمت وایي. ګوره عموماً شرکیات او بدعات دی، د علما خو دغه میدان دی، یا نور دلالتونه دی. د گمراهو مثال په نصوصو کې د تیارې دی، او د کتاب او د سنت مثال په نصوصو کې د رڼا دی. نو تیاره چې ته ختمې پس به ختمېږي،
که او سړی وي دا تیاره ختموم او لګی کنزل کوي خدای شته خدای نه به ټوله خوله ستړي کړي خو تیاره به ختمه نه کړي. که یو سړی کوتک راوالي او دا تیاره پې وایي یو خوا بل خوا تیارې پسې کنزل هم کوي او کوتک هم کوټه کې غلی ځان نه به خولې وباسي ستړی به کړي خو بوټې تیاره به ختمه نه کړي. تیاره چې ختمیږي په دې ختمیږي چې یو وړه غوندې شمع ولګوه ورپوټې غوندې رڼا د شمې ولګوه په خپله تیاره ختمه شو. نه د کنزلو تاجت شته نه د کوتک تاجت شته هېڅ ترې ضرورت نشته. رکوټې غوندې شمع به ولګې تیاره به خود به خود ختمه شي. دقرنګه چې کوم ځای ګمراهي ده کوم ځای شرکیات دي کوم ځای بدعات دي کم ځای باطل رسومات دي هلته د رسول الله مبارک د سنت او د الله د کتاب د رڼا شمع بلکا. وګوره چې خادی د په دې خادی کې خلک ګناه کوي نو ته وګوره چې په دې خادی کې د پیغمبر مبارک طریقه کمه ده یا په مړو کې بعضې خلک بدعات کوي هلته وګوره چې د رسول الله مبارک طریقه کمه ده. بس د پیغمبر د سنت او رڼا ولګوه تیاره ګمراهي دا پخپل ختمیږي. نو حکمت سره به بچی تاسو د دین خدمت کوئ د قرآن او د سنت خدمت به کوئ. زه په دې خبرو اکتفا کوم. مولانا صاحب ته ما ویلي وو مخکې معذر مې ورته کړی و هغه وی خیر د سهار وختي راشي او پنځو منټو له بیا به ځي او زه بیمار هم یم نو بس تاسو پروګرام نه مخکې ما خبرې شروع کړې. ستاسو پروګرام باقاعده به بیا شروع کیږي. دعا وکړئ چې الله دا پروګرام په خیر او عافیت اختتام ته ورسوي. دې مدرسې له خدای پاک مزید ترقی ورکړي. د مولانا زبیر جان صاحب او د هغه د ټولو استادانو په عمرونو په علومو کې الله برکات واچوي او دغه بچي خدای پاک د امت لپاره د هدایت رڼاګانې ثابتې کړي او الله پاک د دین د قرآن او د سنت د نشر اشاعت کار والي او الله ټول امت مسلمه د فتنو آفاتو بلیاتو اور فتن ما ظہر ما بطن پہ حفظ و امان کی وساتی. وصلی اللہ تعالی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.